چې دلته موږ خبره کوله هغه بل لیکچر منځ کې بند شو صحیح ده دوباره سٹارټ کو دلته کې زموږ سره د شفت خبرې کوي شفت مطلب دی چې کله په ډیماند کې انکریز راشي یا ډیکریز راشي دا غي سره هم د ګراف هم خبره کوو صحیح ده نو فور ایگزامپل if the shift in demand curve is outward to the right such a shift is called increasing demand ګوره دا خبره ګران نه دي دلته ډیره اسانه خبرې کوي صحیح ده او تاسو په دې شفت او په expansion contraction باندې پوه کوي دلته کې دا خبره کړې ده و چې کله دا لاین چې دا چې کله رائټ طرف ته ځي صحیح ده چې څونه دی رائټ طرف ته ځي نو دلته کې ورکړي شفت ان ډیماند مطلب ډیماند چینج کیږي ډیماند سیوا کیږي که واپس راځي نو ډیماند کمیږي کنټریکشن مطلب دا دی چې زم سره پرایسز سیوا شوی دی نو ډیماند راکم شوی دغه شانتي د ایکسپنشن مطلب دا دی چې زم سره پرایسز راکم شو نو دغه سیس ډیماند څه شو سیوا کیږي نو دا کم لاین چې دی ډی 1 نو دا رو بار طرف ته روان شي دا ډیماند څه کیږي دا غي سره سیوا کیږي یا دلته کې دوباره خبره دغه درې خبريات ساتي چې یو شفت ان ډیماند یعنی ډیماند سیوا کیدا د ډیماند راکمیدا بل خبره ایکسپنشن دی یعنی هغه ته وی ډیماند سیوا کیدا چې کله پرایسز شي ډیماند چې کله چې کله پرایسز های شي نو د غشي ډیماند راکم شي د کوم کنټریکشن وایو او چې کله پرایسز زمګه وخیږي او دا غي سره ډیماند راکم شي بیا به کنټریکشن وایو دغه شانتي زموږ سره نور افیکټ خبره کړله وای د مین کنډیشن دیٹ افیکټ ډیماند ار انکم کو څه خبرې دي نو د مزید ایکسپلین کړی دی خو کومې خبرې چې نورمالي وکړي هم دا غي بیا ایکسپلینیشن کړی دی وای چینج ان انکم often affect demand lower direct taxes raise disposable income and other things being equal make consumer better off this might cause less demand for necessities and more demand for luxuries ګوره یو ځم سره چې کوم ډایرکټ ټیکسز لګیدلی صحیح ده په ډیسپوزبل انکم باندې یعنی کله چې تا یو پروډکټ بازار ته لاړ شي او سهاله چې کله پای باندې ټیکس وای دا غي پرایسز بخیږي چې پرایسز خيږي نو هم کس هغه نشي افورد کولای نو هغه بناري نو ډیماند به دا غي سره سکیږي راکمېږي با یا وای اوور ټایم improvements in the standard of living have led to greater spending on services and leisure activities the time سره د خلکو د زندگی ضرورت سیوا شوی دي ګوره زم سره په ضرورتو کې دوه قسم خبري انسان دوه قسم سيزونه علي یو دغه بیسیک نیسیسټیز کې راځي کوم چې د بنیادی ضرورت هغه ته وی روټي کپڑا مکان یعنی روټي خوراک دیم راځي کپڑا اغوستو د پاره دریم راځي د کور د پاره دا درې بنیادی ضرورت دي انسان صحیح ده وس یو پیسې په دې لګول دي بیا د دینه علاوه چې کومې خبرې دي دا غي انسان لګژري کې غواړي چې زما کور ته ډیر زیات خي زما په کور کې سہولتونه سی وای په دې کې اي سیم لګیدلې واټر کولر کې بکیم لګیدلې دغه شانتي خفر نیچري خټي وي دغه شانتي څومره چې بنیادی ضرورت سیز نه ده او بیا په پیسې لګي نو دا غي سره لیجر اکټیویټیز سیوا شوی دي سرویسز سیوا شوی دي صحیح ده نو furthermore if average wage increases exceed the rate of inflation like for example زموږ سره average wage چې هغه سیوا شي د انفلیشن ریټ نه وس لک دلته وکړي دی ښه ایوریج ویج یعنی نورمال یو کس ته دغه دیاړي یا سیلری هغه ته څومره میلاویږي لکه فور ایگزامپل پاکستان کې چې دا ایوریج هغه راځي هم سره 800 روپۍ ورځ راځي 8000 روپۍ میاش راځي صحیح ده د کم چې لوویسټ د ټول نه کم صحیح ده نو 5000 روپۍ لکه سکی هیڅ هم نه کیږي دغه شان د کور کرای شي دا 15000 15000 خو غدي نو چې د صرف په کرای کې دا ورکی نو باقي به دې څه کوي نو دا ډېر غټه مسله جوړ شي چې په یو ملک کې په سوسایټي کې داغو ایوریج سیلری کمی او انفلیشن سی وای یعنی انفلیشن وای مهنګای ته ګرانی ته consumers will become better off in real terms and thus have greater flexibility and scope in the use of their income صحیح نو چې کله زموږ سره ایوریج ویج سیوا شو یعنی مهنګای را کم شو او ویجز چې کوم دی هغه سیوا شو یعنی هر یو کس ته په دې ملک کې ډېره ښه سیلری میلاویږي لکه زه به اگزامپل درکم د عمان کې ټولو خلکو د سیلری چې دا ډېره ښه میلاویږي مطلب دغه په ملک کې چې څونه د انسان د میاشتې ضرورت ته د هغې ضرورت مطابق هغه د سیلری میلاویږي نو یعنی هغه نورمالي یو میاشت ډېره ښه طریقې سره پاس کولی شي نو عمان والا څه کوي چې 2 میاشتې کار وکړي چټي ورته میلاو شو ډایرکټ شاپینګ له دوبۍ ته لاړ شي تایلند ته لاړ شي ترکیه ته لاړ شي د درو ملکونو ته
په مخه ځي دغه شان عمرې لځي سعودي عرب ته هر یو کس رواني ولې د هغه سیلري چې دا د هغه د انفلیشن ریټ نه څه ده سیوا ده نو چې د انفلیشن ریټ نه ستا سیلري سیوا شوه نو ته ښه زندګي هم تېرولی شي هر څه د ستا د پیسې هم پوره تا د سیوینګز هم نو بیا مزو والا زندګي ده نو زموږ په پاکستان کې چې دا نو انفلیشن ریټ ډېر زیات سیوا دی د ایوریج سیلري نه نو دا هر یو کس په قرضو کې دی هر یو کس په مسلو کې دی صحیح ده نو دلته کې دا خبره چې کله ستا ویج ایوریج ویج چې دی چې هغه کله سیواو نو سہولتونه به یي که هغه راکم شو نو بیا مسله جوړیږي نو there are also inferior goods what's inferior goods څه ته inferior goods مطلب دا دی وایي in these cases a rise in income leads to a lower demand for the product as consumers now being richer like for example ټول ته ختل خاګانې میلاویږي نو ټول کنزیومر کسټمرز مالدار دي صحیح ده نو دا هر یو څیز بس شي prices demand به راکم شي substitute better quality and preferred goods and service for the original inferior good or service ګوره چې کله انکم یا سیلري سیوا شو صحیح ده نو وایي کسټمرز وستا ریچ دی هغه به څه کوي ښه کوالټي پسې به ځي نو substitute better quality and preferred goods and services for the original inferior good or service inferior مطلب دا دی اول چې به یې اغوست که تاسو خیال کړئ که نه کله چې یو الک دی که نه الک نارملی جاب نه کوي هغه چې د خپل سټډیز کوي نو په سټډي ګوز دا ده چې بس پلار ولا یا رور ولا کپړې راوړي یا چوپچاپ هغه ځان له جوړي کې وای غوندي بس هغه ټایم پکې تیری خو چې دا الک اکاونټنټ شي او دته ښه مضبوطه سیلري ولګي نو دی بیا څه کوي کپړه د ټولو نه خالي پیزار د ټولو نه خالي موبایل د ټولو نه خالي نو دې ته انفیریئر ګوډس افیکټ وایي یعنې انفیریئر دا چې به اول کم اغوستو د هغې نه اوس ته ډېر خالي No example of this is public transport. Here, as income rise, the demand for public transport falls as consumers substitute private transport such as cars. Now, Shanka, for example, them sort of transport public, they are grand show no khalak basakai, private chikam taxi there, private gaade bazan leke or paviki bas. Here are the tests. Test, yani the khalko, the uses the paramina, dagia gazaiqa, dagia هغه څنګه ټیسټ خوښي ټیسټ مطلب یعنی دا هغه څنګه پروډکټ څنګه سرویس هغه خوښول غواړي نو ټیسټ ان پارټیکولر فیشنز دا ټیسټ چې دا یو فیکټر دی چې دا ډیماند لپاره ضروری دی لکه دا غسیز ډیماند همیشه د پاره چې هغه د خلکو د ټیسټ یعنی هغه د ذایقې دا هغه د طبيعت او دا هغه د چويس شي نو کته هغه شان شي همیشه د لپاره جوړې نو ستا ډیماند کې کمی نه راځي فور ایگزامپل ته یو داسې پروډکټ جوړ کې چې هغه د خلکو د لپاره نوې خلک خوښي د دې په ډیماند سیوا شي او یو فیس براشي چې خلک به دې نه تنګ شي ته اپډیټ کې نه چینج کې نه قسم سیس دی د دې ډیماند به راکم شي ځکه خلک د ټایم سره سکی خپل ټیسټ لایکس ډیسلایکس چې هغه چینج کوي نو ټیسټ ان پارټیکولر فیشنز په فیشن انډستری کې خبره کوي فیشن یو داسې انډستری ده چې هلته کې ایون روزانه چې دی پای کې چینجز را روان دي کم ډرس چې خلک دی پیری لوالي نو بل پیرا کافتا یا میاش پس څوک هغه شی چې دی واپس نه لې بیا غشانتي صحیح دا وای دا خو بخاره شوی دی دا شان پیزار چې څوک جوړي شو یا کپڑے ډرس وغیرہ یا د سټایلز ریلیټډ چې څومره سامان دی نو هغه هر هفته هر میاش پای کې اپډیټس نوي را روان دي نو دا غو د لپاره ډیر ټف بزنس دی وای چینجز فریکوئنټلی یعنی بار بار چینج کیږي it may make the demand for certain goods volatile the data demand their volatility and their zar khatmegi for instance concern about health have increased the demand for brown bread and vegetable oil at the expense of white bread and animal fats was a pore khalq ba animal fats istemalol white bread yani maide da spin ulach da istemalol da غیر روټي به پړي was khalq چې دا health نه زیات اویر شوی دي health awareness سیوا شوی دا یو کس والی ز فټ یما او زما ډایټینګ صحیح نو خلک اوس د وایټ بریډ په ځای براون بریډ استعمالوي دغه شانتي د انیمل فیټس په ځای باندې ویجیټیبل اویل استعمالوي کوم چې انیمل فیټس انډستری دا یا وایټ بریډ چې وی جوړو هغه ډیماند ختم شو وس ګورئ دلته یو خبره امپورټنت ده چې به وایټ بریډ جوړو که فور ایگزامپل هغه په دې خبره باندې ځان پوه کړی چې اوس خلک هیلث ډیر زیات خیال ساتي زیات ایجوکیټډ دي زیات نالج دی نو هغه به ډایرکټ د وایټ بریډ سره براون بریډ هم شروع کی نو که څوک وایټ بریډ لري هغه هم خرڅېږي څوک براون لري هغه هم خرڅېږي د بزنس او ډیماند به صحیح خبري او که فور ایگزامپل د براون بریډ نه جوړي دی چې نه خلکو زما وایټ بریډ خوښي زما دغه خرڅوم
بس دی بیا دغه تکینی او خلک چې دی هغه ته لاړ شي کسټمرز د راکم شي دغه شانتي انیمل فیټس والا صحیح ده نو ټیسټ د پاره په ګوري په هر یو بزنس کې چې تای د بزنس صرف دا مطلب نه دی چې ته سهار لاړې او د کمپنی او د ډپارټمنټس او د اپریشنز او د سټیټمنټس او د دې ته خیال وساتو ترالي بزنس مطلب دا دی چې تاسو سره به انفارمیشن اویلیبل تا ته به انفارمیشن راځي د مارکیټ انفارمیشن د خلکو انفارمیشن د دنیا د انفارمیشن تاسو سره به هر قسم انفارمیشن پکاري چې ته په هر څه باندې اویر نن سبا از هول سوسایټي سخوخی سنخوخی را روان وخت کې به خلک سخوخی نه بخوخی نو چې کم بزنس والا په دې خبره باندې پوهی نو هغه ځان سکی اپ ټو ډیټ کوي د ټایم سره سره ځان چینج کوي نو دا غي د وجنه هغه همیشه په بزنس کې کامیاب روان او کم بزنس والا چې سار په افیس د نکیږي ما خام ته راوځي نو دا ډیر زر د بزنس بیا سي ډاون فال تر شي ځکه هغه نه پوها چې اورال سوسایټي او بزنس منس کې سپلای او ډیماند څنګه کار کوي صحیح ده نو دا چپټر زکه تاسو ته ما چې د دې ذکر هغه ډیر امپورټنت ده بیا راځي ټیسټ اف کورس کین بی مانیپولیټډ بای ایڈورټایزینګ وس ایڈورټایزمنت څه شی دی د ایڈورټایزمنت دلته ډیر غټ رول لکه فور ایگزامپل تاسو لیدلی پیپسي شو کوکا کولا شو دا د کم زمانی نه را روان صحیح ده سل کال نه بده سیوا شي او وسیم خلق خوخی او علي صحیح ده نو دا ټیسټ د خلکو ولې نه چینج شوی یو کوېشن دی کنه چې خلکو ټیسټ د ټایم سره سره چینج کیږي د پیپسي او کوکا کولا دا ټیسټ د خلکو نه ولې نه د دې نه ولې نه وړي په کار د نور ډرینکس راغلي وي په کار د هغه ډرینک چې خلکو خوښولې غیس کړي په دنیا کې په میلیونز اف ډیفرنٹ ډرینکس شته لکه یوازې زموږ په سټي کې زه په زه ډیفرنٹ ټایپس اف جوس دی فرش جوس شو یا کول ډرینک شو صحیح ده اوس پکې فیزي واټر راغلی دا شان څو قسمه سپرینکل واټر پکې راغلی او څو قسمونه راغلی خو د پیپسي او د کوکا کولا غزې چاوانه غستو ولې کنسستنټلی ایڈورټایزمنټس صحیح ده لکه ایڈورټایزمنټ مونږ د دې لپاره کوو چې یو بزنس شي مشهور شي د کسټمر سیوا شي نو کوکا کولا او پیپسي خو الریډي فیمس دي بیا ایڈورټایزمنټ د څه لپاره صحیح ده دا خبرې بیا کنیکټډ دي د مزغو سره د انسان مزغه څنګه کار کوي صحیح ده نو خیر هغه جدا ټاپک دی خو بهرحال دلته کې خبره کوي وای دا څه بزنس زکه کامیاب دی چلیږي چې هغه منیپولیشن یعنی د خلکو په مایندز کې په سوسایټي کې هغه منیپولیشن یعنی د خلکو هغه مایند هغه چینج کړي دی په سبانی by advertising and producer try to create markets particularly for ostentatious goods هغه سامان ته وای چې کم like for example hair conditioners which are our ancestors survive perfectly well without air conditioner نن سبا هر لکه او جنې چې افورد کولای شي نو هغه ول شیمپو ولګي بیا ایر کنډیشنر ولګي بیا څو قسمه اویل ولګي سیده په وختو باندې بیا هیر ډرای کی بیا دغه شاندې سپری په وکي غاټ سټپس دي خبره پوهیږي وای کوم چې زموږ انسیسټرز سروایو پرفیکټلی ویل without نو هغه ته د ایر کنډیشنر د شیمپو د دې شیزونو ضرورت نه و دا غینه بغیر هغه خپل ژوندۍ زمينه سیوا زمينه هیلدي هغه ته رکړي صحیح ده خدای دا بار ایڈورټایزمنټس کیږي او یو ماشوم ته چې ته د ورکوټوال یو خبره کې نو چې هغه ورو لویږي خدای په مزغو کې دا خبره پخ شوی که چې هغه خامخا شیمپو کول غواړي خامخا ایر کنډیشنر لګول غواړي بلکې دې ته ضرورت نشته دغه شانتي سم ګډز ار ان سیزنل ډیماند د څه سامان دي چې هغه په سیزن کې ډیماند دي لکه کوکډ میټ even though they are available all year round because test change more salads are consumed in the summer اول غوخه چې وا میټ د دې ډیماند با په جمع کې سی واو ځکه غوخه ګرمي خلک به ګرم ساتو ځکه واوري به یخ وو وس هغه غوخه چې داغه کالو سر ملاوي ځکه فائدہ دا بزنس ته صحیح ده بیا دغه شانتي ګرمۍ کې سیلډ سری سلاد هغه ډیر زیات استعمالېږي نو دا ایڈورټایزمنټس په تھرو باندې مارکیټینګ په تھرو باندې دا د کنزیومرز هغه مایند چینج کړل لکه بزنس ګوره زه تاسو اگزامپل درکوم ما یو پروډکټ جوړ کو پروډکټ جوړول څه د غب خبرې نه دي په دې ډېر غټ ریسرچ شوی بیا په دې کې ډیولپمنٹ شوی بیا دا تا جوړ کړی پای کاست راغلی بیا دې ته تا 15 کاله 10 کاله ایون شل کاله تا انتظار کړی د دې پروډکټ یو برند جوړ شي هغه برند بیا ستارور هغه فائدہ درکې بریک ایون ته ورسي پروفټس ته واوړي ستاسو انویسټمنټ ریټرن وشي بیا ختم شو دا خلکو ټیسټ چینج اوس به بیا دا ټوله جرنی د سر نه کې نو دا غي په ځای باندې غوښ چلو کو هغه ویراشه چې پروډکټ بار چینج کو دا غي په ځای د انسان مزغول نه چینج کو دا غي پوجا سره الو ایڈورټایزمنټ سره
صحیح ده. نو ایډورټایزمنټس که تاسو ګورئ نو هر یو ایډورټایزمنټ کې وایي چې بای تا له ګورئ دا اوبه پکار دي، تا له دا شیمپو پکار دی، تا له دا کریم پکار دی. صحیح ده. نو د هغې په وجه باندې په سوسایټي کې as a whole ډېر غټ چینجز راغلي. د پرایسز اف ادر ګوډس نو دې ته سبسټیوټ افیکټ هم تاسو ویلی شئ، کوم چې بنګ بره وي. صحیح دلته کې لیکلی دی prices of other goods د دې ډېر غټ فیکټر دی. که څنګه چې ما د پین اگزامپل درکړو، که یو پین دا نارملی په 50 میلاویږي او زه یې په 200 خرڅوم، زما نه څوک نه اخلي، ځکه د دې سیم پین د بل چا سره پرایس 20 روپیز دی یا 30 روپیز دی یا هغه 50 روپیز دی او زه یې په 200 خرڅوم، د هغه نه یې ولې نه اخلي؟ نو ته به د دې پرایس هم خیال ساتي. صحیح ده. نو وایي the farmers have no effect but the latter two are significant. The goods are in joint demand. Complements such as cars and tires. وس زمون سره د خبره کوي وایي زمون سره چې کله کمپلیمنټس پروډکټ سي، یعنی د یو پروډکټ سره بل پروډکټ تللی شوی، لکه څنګه چې ګاډی جدا دی او ټایر جدا دی، نو ټایر جدا ډېر غټ بزنس دی او ګاډی جدا ډېر غټ بزنس دی. نو څه وایي a change in the price of one will affect the other also. ها سوري دا سبسټیوټ افیکټ خبره نه کوي. پرایس اف ادر ګوډز مطلب دا دی چې هغه سامان، هغه پروډکټس چې هغه دواړه د یو بل سره ملګري، لکه ګاډی او ټایر. که فور ایگزامپل ګاډي ګران شو نو د هغې سره به ټایرونه پرایس هم خیږي. صحیح ده. نو هغه پروډکټ چې هغه زموږ سره یو ځای راځي نو چې کله ته یو ګرانې نو بل ورسره هم ګران شي اتوماټیکلي. therefore if the prices of cars fall demand for them will rise. چې څنګه ګاډي پرایس ته راکم کړي د ګاډو د اخیستو ډیمانډ به سیوا شي، څنګه د ګاډو ډیمانډ سیوا شي دغه شان د ټایرونو ډیمانډ سیوا شي. where goods are substitutes, quality street chocolates and roast chocolates, a rise in the price of one will cause an increase in demand for the other. Substitute effect په کې دلته خبره کړې ده. وایي فور ایگزامپل زموږ سره یو هغه پروډکټ دی چې هغه جوینټ راځي، نو که ته یو ګرانې بل ورسره ګرانېږي. یا زموږ سره سبسټیټیوټ پروډکټس دي چې کله مونږ دا یو ګران کړو د هغې سبسټیټیوټ شته، نو خلک بیا ځي هغه اخلي، د دې ډیمانډ راکم شو، د هغه بل ډیمانډ څه شو، هغه سیوا شو. یا بل فیکټر راځي پاپولیشن. پاپولیشن چې دی هغه ډېر غټ امپورټنټ دی. کم پروډکټ چې ته خرڅې دا د کم پاپولیشن دپاره دی. یعنې فور ایگزامپل زه په کلي کې یو پروډکټ خرڅوم، نو په کلي کې دونه خلک نشتي، زما سیل به کم وي. صحیح ده. دغه شانتې که فور ایگزامپل زه په یو سټي کې خرڅوم چې ډېره پاپولیټډ دا ډېر خلک دي پکې، صحیح ده، نو هلته کې به بیا صحیح بیا به زما د پروډکټ ډیمانډ هم سیوای. دغه شانتې که فور ایگزامپل دا پاپولیشن یعنې بله خبره پکې دا هم راځي چې دا پروډکټ ته جوړې نو دا د کم ایج خلکو دپاره جوړې، دا خبره هم ډیمانډ کوي. صحیح ده. نو موږ په دې کې خبره کړې وه چې فور ایگزامپل زه دا پروډکټ بیبیز دپاره جوړوم، ماشومانو کډس دپاره جوړوم، په کم یو ملک کې به کډس بیبیز دا به صحیح سیوا به وي، نو هلته کې زما ډیمانډ هم سیوا وي. اوس یورپ شو یا یو کې شو نو هلته کې اولډ ایج خلک سیوا دی، یعنی مشران سیوا دي، نو هلته کې ویل چیر بزنس شو یا هر هغه کیر هوم شو. کیر هومز هغه چې کوم ځای کې دا مشران یا کم چې مشران شي نو هغو بیا هلته کې پاتې کوي او د هغو کیرینګ کېږي، نو هلته کې هغه بزنس ښه دی. نو ډیپینډ کوي چې په کم پاپولیشن کې هغه پاپولیشن څنګه دی. بیا راځي وایي که موږ د سپلای او ډیمانډ دا انالیسس وکړو په څه کې the distinction between increase and decrease in demand and expansion contraction demand are very important. Remember, دلته کې یو دوه reminders ورکړي دي. If a price change occurs, for example, the prices change کې there will be movement along the demand curve او دغه ته موږ shift وایو. صحیح ده. نو وایي the result will be either expansion or contraction in demand. چې کله ته price change کې نو په ستا په demand کې به shift راشي او هغه shift چې راشي نو دا به یا expansion یا به contraction. If the condition of demand change, for example, the demand condition change, so there will be a shift in demand curve and the result will be either increase or decrease in demand. So, either no dagi po jabani ba ya demand sewa shi ya ba kam shi. Dalda ki yo question na kare de why which of the following would not lead to shift in demand curve for overseas holidays? Your business day دو خلک په هالیډیز باندې لیږي، چکرو باندې لیږي ورسیز، نو وایي کم یوه خبره چې ده هغه به په ډیمانډ کې شفت را نه ولي، یعنی هغه په ډیمانډ څه فرق نه پرې باسي. نو ایډورټایزنګ کمپین، نو که دوی ایډورټایزمنټ کوي نو خلک به لکه خلکو ته پته لګي اویرنس به راځي، نو دا باندې ډیمانډ به سیوا کېږي. A fall in the disposable income of consumers. چې کله د کنزیومر
انکم را کم شي نو چې چا انکم کم وي نو هغه به چکر وسه کوي صحیح ده بیا راځي arises in the price of domestic holidays arise in the exchange rate for the domestic currency صحیح ده arise in the price of domestic holidays مطلب دا دی که فور ایگزامپل په دې ملک کې دنده domestic holidays چې دي د هغې پرایسز سیوا شي لکه فور ایگزامپل زه پاکستان کې یم که نه او چې زه پاکستان کې د دې خپل ځینه فور ایگزامپل زه مري ته ځم یا ناردرن پاکستان ته ځم او دا خرچه زما ډیره شوه لکه دلته کې پرایسز یا ایکسپنسیو شو دا نو زه به وایم چې فور ایگزامپل په دې 15 لکه لګي نو په دې 15 لکه زه بار ملک ته ولیږم یا بار ډیمانډ به سیوا شي صحیح ده نو خو دا څلورمه خبره چې ده arise in the exchange rate for the domestic currency domestic currency یعنی ستا د ملک کومه کرنسي چې ده که د هغې exchange rate سیوا شي یا دې د هغې سره بیا کار نشته صحیح ده د دې باقي خبرو ورسره کار شته ډایرکټلی او د دې څه مطلب نشته د خبرو سره نو ډي آپشن به راشي دا ټایپ کوېشن تاسو ته راتلی شي چې یاره کومه خبره ډیمانډ باندې افیکټیو کیدی شي او کومه خبره نشي کیدی صحیح ده بس دغه ځای پورې پوره دی صحیح ده انشاءالله نیکسټ سیشن کې به دې ځای نه سټارټ کوو تاسو یې ریډ کوئ ریډ کوئ کوم ځای باندې نه پوهېدئ نو بیا تپوس وکړئ صحیح ده سمه ده سر جي سمه ده صحیح ده ورځئ ښه سبا به انشاءالله بیا دغه ځای نه مخې ته ځو الله پامان